د کہانی شروعات دی وی کشته نه کیږي په کم کې چې خزه خاوند دوانه موجودو دغه دوانه په سمندر کې چکر د پاره وتلیو د پاره چې ځان له غونډه کې زړه خوشاله کو په دې وخت کې د سفر په دوران کې دوی ته یو خولي جزیره په نظر راشي چې دوی د مغسرې هغه ځای ته تلو فیصله وکړي او چې کله دغه ځای خاله ته ورسي دغه جنې خاوند د کشته په تړلو باندې شروع واچي او هغه جنې په خپل باندې یک یوازې د ځنګل په اړه باندې ور روان شي په تلو کې هغه د خوشي بنگلي خواله ورسي په کوم ځای کې چې عجیب غونډه کې خاموشي وه داسې د ماحول په لیدو سره دغه جنې ته داسې احساس وشي چې کېدای شي په دې ځای کې زمانه علاوه نور څوک هم موجود شته دی دغه یاد لاسه د مغسرې دغه ځای را په منډه شي او دی وی اونې د شاته نه پناه واخلي خو ناڅاپه سنا معلومه سیز هغه پر راښکلو باندې هغه ځای نه بوځي هغه چغې وهي دومره تیزې چې دې خاوند دی ووري خو هغه څه هم ونه کړلی شي یو څو ورځې پس موږ ته دغه سمندر د پاسه نه یو جز ښودلی کېږي کوم چې هم په هغې جزیرې کې راکوز شي په هغه جز کې په دې وخت کې درونه موجود د کوم نومونه چې جون او میټو د دغلته کېدې دپاره راغلي چې موږ په چوټیانو کې ځان له زړه خوشحاله کړو د دې ناخبره چې دلته کې موږ سره څه داسې واقع د کېدو واله ده کوم چې زموږ نه په ټول ژوند کې د هېرېدو واله نه ده په دغه ځای کې دوی ته دا هم پته ولګي چې په دې ځای کې زما د تره کور هم موجود کوم چې یو څو کاله مخکې وفات شوی دی چې صرف چې اوس دا جزیره په مکمله توګه باندې خوشي شوې ده دغه دواړو وروڼو ترمنځ نه تعلق څه ډېر ښه نو او دوی دغه ځای ته راغلي هم د دې دپاره چې دلته کې موږ خپل ورکوټوالي تېر کړی دی او کېدای شي زوړ وخت راته رایاد شي زموږ دواړو تعلقات ښه شي په دغه جزیره کې دوی مزې شروع کړي چې ناڅاپه دوی تر خپل کور نه بار یو وړوکې کوترې میلو شي سره نومې جینۍ هغه ځان سره کور ته رادننه کړي او چې کله شپې په وخت کې نو نومې هلک کچن ته لاړ شي نو کوترې ورپسې هم شاته لاړ شي نو خپلو ملګرو ته ووایي وي زما د سپو نصیبه پیشوګانې خوښې دي چې دې پورېدو سره هغه کوترې د ځان سره غورېدل شروع شي چې کوم نو داسې ولګېږي که چېرې هغه په دې خبره باندې پوهه شو نو واته هم دا عجیبه ولګي خو هغه بیا دا خبره نظرانداز کړي او زر دا کچن نه باګي اختیار کړي په سبا باندې سم د ساره هغه سپی د هغه ځای نه لاړ شي چې ساره سره دغه فکر پیدا شو د جون سره په هغه پسې په ګرځېدو شي د ډېرو ګرځېدو نه پس اخر هغوی دغه کوترې میلو شي وایي څنګه دا ځل دوی دغه خواته ورشي نو ډېر خطرناک سپی په دوی باندې حمله وکړي خو له ساره د خپې نه داسې چک ووهي د سره وایي چې هغه سخته زخمي شي د هغې زخم په لیدو سره نیکي هغې ته ووایي موږ له به زر تر زره دې ځای نه تګ پکار چې په دې سره جون ورته انکار وکړي موږ له اوس په دې ځای کې مزې کول پکار دي ولې چې د سپي جراثیم دومره زر نه خورېږي په دې کې ورځې ټیم لګي چې د دې خبرې سره دغه د ملګري هم اتفاق وکړي د شپې وخت کې میټ نیکي ته ووایي دلته کې په یو وخت کې به سپو له ټریننګ ورکړی کېده د سره وایي چې زما تره هم دلته کې راغلی موږ به په خپل ورکوټوالي کې دلته کې د سپو سره لوبې کولې خو بیا یو ورځ یو سپي ته څه جراثیم ولګېدل د سره وایي چې هلته کې موجود ساینسدانانو ټول په ټول سپي ووژل په سبا باندې دوی چې کله د ساره رویې ته پام وکړي نو هغه نه چا سره په سې طریقې سره خبرې کولی شي او نه په سې طریقې سره خوراک کولی شي د هغې د خوراک د طریقې نه داسې لګېږي که چې د هغې د ډېر وخت راسه خوراک نه دی کړی اوس باقي د ملګري ځنګل ته ښکار دپاره لاړ شي هو هلته کې هغوی ته هېڅ قسمه څه ځناور میلو نه شي نو هلته کې تصویران اخلي چې ناڅاپه یو سپی د هغه د وړاندې نه راشي د ډېر د لاسه په مزه د هغه نه په شاته کېدو شي خو په دې سره په هغه ځای کې بل سپی هم راشي د ذکر د ځان نه څلور واړو اړخونو ته وګوري نو په دې سره هغه ته دا پته ولګي چې زه خو د سپو پوره سیل راګیر کړی یم هغه په منډه شو په منډه کې د جون او د میټ خواله ورسي هلته کې هغوی د دې خبرې نه خبردار کړي چې دا جزیره لږه غونډه کې هم محفوظه نه ده ناڅاپه دوی ته په هغه ځای کې دوی دا کس هم میلو شي کوم چې موږ د کهانۍ په شروعات کې په کشتۍ کې لیدلو دا حالت په دې وخت کې سخت خراب و او هغه دوی ته په سخت حالت کې د خبرو کولو کوشش شروع کړي خو دې نه مخکې چې هغوی ته څه ویلو هغه سپي په هغه ځای کې راشي او په شریکه باندې دی په چکونو باندې مات کړي په دې سره هغه درې واړه په منډه باندې خپل کور ته واپس لاړ شي چې هغلته کې دوی دا پته ولګي چې ساره او نیکي خو په تالاب کې لامبي لګیا دي او سپي هم را روان دي په دې سره دوی هغوی ته په چغو شي او هغوی ته د رامنډې دپاره ووایي چې په دې سره هغوی په سره طریقې سره کور ته په راننوتو کې کامیابي شي خو بیا هم یو سپی پکې د نیکي نخ په ونیسي جون د ښه شی چلولو کوشش وکړي ولې چې هغه نشانه پخه نه وه هغه نیکي په هغې باندې وولي هغه اوس د نیکي علاج وکړي او دې سره یې دا فیصله هم وکړي چې موږ له به زر تر زره دې ځای نه وتل پکار خو ناڅاپه په دې وخت کې یو سپی په دوی باندې داسې حمله وکړي چې کړکۍ ورپسې ماته کړي هغه په نوه باندې حمله وکړي چې په ډېره مشکله باندې جون او میټ د هغه د خلاصولو دپاره د هغې سپي نه څه وباسي دوی چې کله دغه ځای نه بار ته د وتو کوشش شروع کړي نو ګوري چې هغه ټول په ټول سپي زموږ د جز خواته ولاړ دي د دې دپاره چې دوی ونه تښتېدلی شي چې په دې سره دوی واپس خپل کور ته واپس راشي له غونډې وخت پس دوی دا پته ولګي وی هغې سپو زموږ د جز رسۍ هم کټ کړې ده د سره وایي چې هغه په سمندر کې روک شو او اوس موږ سره دغه ځای نه تښتېدو هېڅ لاره نه راپاتې له غونډې وخت پس نو کارخانې ته لاړ شي دې دپاره چې بجلي ټیک کمه چې هغلته کې سپي په هغې باندې حمله وکړي او د هغې نه پس دغه ملګري هم په هغه ځای کې راشي او دومره یې مات کړي چې په چکونو ترې نه څه وباسي په دې سره
دغه ملګری په ډیره مشکله باندې خپل ځان بچ کی چې اخر په بره چت کې پناه واخلي. په ځکه هغوی د څه کاغذونه ملو شي د کوم نه چې دوی دا پته ولګي چې دلته کې سپول ټریننګ هڅه بانه و پاسه کې دلته کې په سپو باندې تجربه کې د دې د پاره چې په هغوی کې هم عقل را پیدا شي. په سبا باندې جون او میټ یو ځل بیا ګراج ته تک فیصله وکړي ولې چې هغوی سره د تښتېدو د پاره د دې نه علاوه هېڅ لاره نه وه. هغه دواړه زړونه کلک کړي او ګراج ته د ورسېدو کوشش شروع کړي. میټ اوس دغه سپو نه د نوکر نه سیوا یېرېدل شروع شوي خو بیا هم په سنه طریقې سره دوی د ځای نه د ګاډي په روباسلو کې کامیاب شي. میټ هاي ګاډي لا د کور کوي او جون د غیر سٹارټ کولو کوشش کوي خو ګاډي ډیر وخت راسي د وجې سره سٹارټ کېده نه. په دې وخت کې ناڅاپه هغه ته کې سپیراشیو په میټ پسې ولګېږي چې هغه په ډیره مشکله باندې د ګاډي چت ته وخېږي هلته کې ځان بچ کړي. اوس هغه سپي دوی د څلور واړو اړخونه ګیر کړي د کوم نه چې داسې ولګېږي چې اوس د دوی بچ کېدل ناممکنه دي چې اخر جون یو خطرناکه فیصله وکړي. هغه ګاډي د کندې په اړخ باندې ور روان کړي ولې چې دا د هغه سري اخیری موقع وه خو په خوشقسمتۍ سره په دې وخت کې دغه ګاډي سټارټ شي او پر یوه باندې خپله زندګي بچ کړي. په دې وخت کې دوی ته دې خبرې هم احساس وشي چې دغه سپو د شوره سخت نفرت دی چې د هغې شوره د فایدې په اخیستو سره د ګاډي واپس د خپل کور خواته راولي او هغلته کې ساره او نکي له آواز ورکړي. نکي چې کله ښکته راشي نو دې ته ووایي چې ساره ښکته راتګ نه غواړي چې دې په اورېدو سره جون په خپله باندې هغه د راوستو لپاره په هغې پسې لاړ شي. خو کله چې هغه بره لاړ شي یو سپی ناڅاپه په ساره باندې حمله وکړي چې بس سره هغه دغه ځای نه ښکته راوغورځېږي. ساره چې کله دغه ځای نه ښکته راوغورځېږي نو ښکته هغه په یو سیخ باندې وروغورځېږي د کوم نه چې داسې خطرناکه حادثه وشي د سره وجې چې سپي سرې دا هم مړه شي. د هغې لاش اوس د سپو د خوراک شي او صرف جون میټ او نکي باقي پاتې شي. هغوی اوس خپل اخري کوششونه شروع کړي چې اخر دوی د بنګلې خواله ورسي په کوم کې چې په یو وخت کې دوی تر اوسېده. هلته کې په ګرځېدو کې دوی دا پته ولګي چې دلته کې د ریډیو ټاور موجود دی خو خراب دی. د هغې د ټیک کولو دپاره یو کس چې څنګه بره وروخېږي نو په دې وخت کې په ځای کې تارونه وجنګېږي چې په سره هغه ښکته راوغورځېږي چې ښکته په راغورځېدو سره د مخ سري سپي په هغه باندې حمله وکړي. په دې سره دغه ملګری میټ د مخ سري هغلته کې راشي او هغه سپو سرې په جګړه شي او بل خوا په هغه ځای کې د تارونو جنګېدو د وجې اور لګېدل شروع شي. نکي د هغه ځای نه بار ته رابطو کوشش شروع کړي چې کله هغه د کړکۍ نه بهر وګوري نو هغې ته دا پته ولګي چې سپي خو د مخکې نه ماته بار په انتظار باندې ولاړ دي. نکي په دې وخت کې یوه زبردسته منصوبه جوړه کړي. هغه یو ګیس سلنډر کولو کړي او د سریور هم کولو کې دې دپاره چې سپي دننه راشي. سپي څنګه دننه را داخل شي نو دا د مخ سرې بل ور کولو کې او ناڅاپه په هغه ځای کې یوه زبردسته دماکه وشي د سره وجې چې څه سپي وجلي شي او څه ډېره د لاسه د هغه ځای نه په منډه باندې لاړ شي. په دې کې جون او میټ ته داسې ولګېږي چې کیدای شي نکي ووجلې شوه او د هغه ځای نه د تښتېدو کوشش شروع کړي چې دا ځل هغه سپي بیا یو ځل دوی راګیر کړي. اوس دوی سره هېڅ لاره نه وه پاتې چې په دې وخت کې ناڅاپه نکي سره د ګاډي هغلته کې راشي او هغه دواړه بچ کړي. اوس هغه درې واړه د کښتۍ په اړخ باندې ور روان شي چې اخر دوی په هغې کې د کښېناستو نه پس د هغه ځای نه په تښتېدو کې کامیاب شي. اوس هغوی ته داسې ولګي چې موږ اوس د خیره سرې بچ یو اوس په صرف او صرف ډاکټر له تګ پکار وي. خو چې کله دوی په نیمه لار کې د کښتۍ له کمرې ور کولو کې نو هغلته کې یو سپی د مخکې نه موجود و چې هغه په هغوی باندې حمله وکړي. هغه بچ شوي کسان هم په کښتۍ کې قتل کړي. په دې سره موږ ته دا پته ولګي چې بجلی په تارونو کې او د قدرت په کارونو کې هېڅ کله هم ګوتې وهل پکار نه دي ولې چې په هغې سپو کې د عقل په اچولو سره هغوی دومره خطرناک شوي وو چې په هغې ټولې جزیرې باندې قبضه اچولې وه. تاسو ته دا نانۍ کهاني څنګه ولګېده ما ته خپله قیمتي رایې په کمنټ کې ضرور راکړئ او که چېرې تاسو نورې هم داسې کهانیانې کتل غواړئ نو زموږ دویم چینل آی موویز پښتو 2.0 در سره هم سبسکرایب کړئ. ملاویږو به په یوه نوې ویډیو سره ما له راکړئ اجازت. بای بای.